بسم الله الرحمن الرحيم. ده 27 واقعة، 27/9/19 واقعة. په 27/9/2019 باندې یو مسماته قیمت بهای او زنانه ده ایسه میله، هغه تانه تراله سو غوټه غونته کې پیش کړله. په غوټه کې سو کپڑے وی او سو چپل وو پکې، او داسې چنې وی پکې، په چنو کې یو پلاسټک پیپ شو. په هغه کې سو ګولې پیش کړلې چې زما زوی دی امیر زیب وو. دا پرون 26 تاریخ باندې سعودي ته ته محنت مزدوری دپاره زمونږ یو رشتہ دار دی چې د هغه نام ناصر اقبال ده، هغه راغی او دا غوټه پیش کړه چې یاره په دمام ایرپورټ باندې وتا ته سړی ولاړې، دا غوټه هغه ته ورکړه. مونږ رشپې هغه غوټه وکتله، په هغې باندې زمونږ شک پرېوته چې یاره د غوټه کې څه دي چې مونږ وکتلې، په هغې کې څه ګولۍ ریکور شولې. هغه ګولۍ باندې مونږ شک وو، ما زوی ته وویل چې یاره دا موړه، او دا به زه تاڼې ته پیش کوم چې په دې کار وشي چې دا څه شی دی. اغې تانې ترول په تانې کې چې کم دینو د اغې باکې د رپورت واغسته شو، د رپورت نه پس چې کم دینو په اغې کې انکوایری وشوله. انکوایری دوران کې د ګولونا سیمپل لاړې اف اس ال ته، د اف اس ال نه په اغې کې چې کم دینو رای رااله، اغه رای باندې مونږ د ډی پی پی سیم نه رای واغسته، لیګل اپینین مونږ واغسته، او په اغې باندې مونږ مقدمه لته 58 30/10/2019 جرم 9C/17C/17 تانا کالو خان د رجسٹر کړه. د انکوایری دوران کې پته ولګی دا چې د دریو کسانو ګینګ دی، یو ناصر اقبال دی، یو عاطف دی، یو احمد جان دی، چې دوی دا کې سم واردات کوي. ساده لوح عوام یا ساده غونډه کې کسان ګوري چې هغه محنت مزدوری د پر بار ملکونو ته ځي، نو دوی ولدا غوټي ورکي او دغه سي د هغه ژوند سره د لوبه کوله. او الله تعالی چې کم دینو ګیر ته پدې کې دا ناصر اقبال او عاطف ګیر دی، د احمد جان د گرفتارۍ کوشش شروع دی، ان شاء الله دا هم ډیر زر گرفتار شي. زموږ د عوامو ته یو خاص دی چې مهرباني دی وکړي چې دا قسم غوټه سوق چا د پر روړي چې دا موږ بار ملتا یا سعودي ته یا دوبه ته ورسو، نو هغه دی ګوري باکې د دی ګوري چې په سیس باندې شک شو برازي، نو هغه دی تانې سره رابطه کوي او په هغه کې پراپر انکوایری کیږي، نو دا کیسه صورتحال باندې پیدا کیږي.